بسم الله الرحمن الرحیم. اوومه ویډیو مو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې پوینټر ټو پوینټر زده کړو. یعنې پوینټر ټو پوینټر څخه مو مقصد څه دی؟ د پوینټر باندې موږ او تاسې پوهېږو چې کله موږ یو پوینټر ډیفاین کړو، د دې څخه مو مقصد دا دی چې موږ څه کوو؟ په هغه کې د یو میموري اډرس سټورو. مثال له خبرې زه وایم وم د انټ د ټایپه د x په نامه یو وریبل راته ډیفاین کړه، دې ته والیو مساوي کړه د دې والیو په 10 سره. اوس زه راځم د دې دپاره چې د دې x میموري اډرس واخلم په یو وریبل کې سټور کړم، نو زه راځم څه کوم؟ یو پوینټر وریبل جوړوم. پوینټر وریبل د p1 ورته وایم چې د p1 والیو مساوي کړه په اډرس اف چا سره؟ x سره. یعنې په p1 کې د چا اډرس سټور کړه؟ د x. پوینټر ټو پوینټر څخه مو هدف دا دی. اوس خو دا p1 داسې یو پوینټر دی چې په ځان کې د چا اډرس سټوري؟ د x ده. موږ خو چې هر وریبل ډیفاینوو په هغه پر ریم باندې یو اډرس خامخا ځان ته پیدا کوي، خامخا دا چې دی سټوریږي یو اډرس دی پر ریم باندې جوړوي. اوس خو x ځان ته اډرس لري. کله چې p1 موږ ډیفاین کړو دا پوینټر وریبل، دا پوینټر وریبل خو صحیح دی، د ده والیو خو یو اډرس دی، خو خود دا p1 هم پر ریم باندې یو اډرس لري که نه لري؟ د دې p1 د اډرس د سټورېدو لپاره موږ راځو یو دوهم پوینټر څه به کړو؟ ورته ډیفاین کوو تر څو د دې p1 میموري اډرس په هغه وریبل کې سټور سي. اوس به زه راسم دوهم پرېږدو، اولو په دې باندې سر خلاص کړو. مثال له خبرې زه راځم ساده د پوینټر څخه استفاده کوم، ورته وایم چې اډرس اف x is د x اډرس، خو چې د x په واسطه چې زه د x اډرس پرنټوم د ریفرنس اپریټر او x end line. بیا د p1 کې اوس چې سټور دی د x اډرس، راځم دا پرنټوم address of x using p1. د p1 په واسطه د اډرس راته پرنټ کړه p1. اوس به راسو دا پروګرام به رن کړو، دی به موږ ته څه وکړي؟ د دې اډرسونه به راته د x اډرس به راته پرنټ کړي. ګوره address of x using of x is دغه اډرس دی او د p1 په واسطه دا دی هغه اډرس دی. اوس به زه راسم p1 به وګورم چې p1 ځان ته یو اډرس لري که نه لري. دلته به یو بل اینډ لاین ووایم تر څو راته روښانه سي. ورته سی اوټ اډرس راته پرنټ کړه. د چا ده؟ د p1 ده. اوس د دې اډرس پرنټوم ریفرنس اپریټر p1. اوس ګورئ p1 به ځان ته جلا اډرس لري، دا خو د x اډرس دی، صحیح دی؟ په p1 کې د اډرس سټورو، خو دې p1 بیا ګوره ځان ته اډرس لري، صحیح دی؟ اوس د چې p1 د سټورېدو لپاره د میموري اډرس د سټورېدو لپاره زه راځم دوهم پوینټر ورته څه په کومه؟ ډیفاین کوم. نو کله چې موږ او تاسې د یو پوینټر اډرس غواړو په یو بل پوینټر کې سټور کو، نو موږ د ډبل ډیفرنس یا اسټریکس اپریټرو څخه استفاده کوو. اوس دا p1 کم اپریټر دی؟ څو دغه ډیفرنس اپریټر لري؟ p1 یو. اوس زه د میموري اډرس سټوروم، راځم د ډیفرنس یا اسټریکس دوه اپریټره او بیا هم p2. اوس دا هغه پوینټر دی چې په دې کې د دغه پوینټر میموري اډرس سټوریږي، نو زه ورته وایم چې دی مساوي که په اډرس اف p1 سره. اوس به راسو سی اوټ، دلته خو مې اډرس دا دی، خو دې د p1 په واسطه پرنټ کړي. اوس زه بیا راځم د p2 په واسطه غواړم د p1 چې پرنټ کړم میموري اډرس، ځکه په p2 کې موږ وایو چې دا پوینټر ټو پوینټر دی، یعنې د دې پوینټر کې اوس د کم پوینټر میموري اډرس پروت دی؟ په دغه میموري اډرس پروت دی. اوس به راسم ورته ولیکم چې اډرس اف p1 using څوک؟ p2. د p2 په واسطه زه اوس غواړم دا څه وکړم؟ پرنټ یې کړم. نو ورته وایم چې په p2 کې چې کوم میموري اډرس پروت دی هغه راته پرنټ کړه. دلته بیا اوس وګورم، سپیس به ورکړم تر څو دا میموري اډرسونه په ترتیب سره هلته ووینم. دا مو د x میموري اډرس و، دا د p1 میموري اډرس دی د p1 په واسطه، دا د p1 میموري اډرس دی چې د p2 په واسطه باندې مې څه په وکړئ؟ پرنټ مې کوي. اوس که غواړم څه وکړم؟ د p2 اډرس په یو بل پوینټر کې سټور کړم. اوس خو p2 هم یو وریبل دی چې موږ ډیفاین کړي د پوینټر د ټایپه. اوس p2 هم ځان ته څه لري؟ یو میموري اډرس لري. و بیا ګورو سی اوټ
address of P2 د P2 address راته پرنټ که د چا په واسطه خو چې د P2 په واسطه ورته وایم چې address of P2 د P2 address راته پرنټ که اوس که وګورم P2 هم ځانته یو میموري اډرس لري د P2 میموري اډرس دا دی اوس زه غواړم د دا P2 میموري اډرس چې یو پوینټر ورایبل دی د یو بل پوینټر په واسطه باندې څه وکړم سټور کړم نو زه راځم اوس دلته که وګورو دا پوینټر ورایبل دی څو د ډیفرنس اپریټر لري 2 نو راځو د انټر ټایپ داسې یو پوینټر ورته ډیفاینو چې 3 د اسټریک یا ډیفرنس اپریټرونه ولري دې ته به وایم چې شي وکړه P3 ورایبل ډیفاین که د والیو چې د مساوي که په اډرس اف چا سره P2 سره د P2 اډرس خو ما پرنټ کړي اوس دا دی خو چې د P2 په واسطه راځم د چا اډرس اف P2 using اوس د چا په واسطه زه غواړم د پرنټ کړم میموري اډرس د P2 ده د P3 په واسطه د P3 په واسطه ماته چې وکړه د P2 میموري اډرس پرنټ کړه دا هم P3 انټ لاین اوس که وګورو دا یې هم بخښه دې وي اوس بیا رن کړم د X میموري اډرس و د P1 په واسطه د X میموري اډرس مې پرنټ کړي خو چې د P1 میموري اډرس ته که وګورو دا دی د P1 میموري اډرس مې په P2 کې سټور کړي چې یو بل پوینټر ورایبل و دا دی هغه د P2 د P1 دایره ته پرنټ کړي P2 چې د P1 میموري اډرس پروت و پکښې کې P2 خو چې ځان ته یو بل میموري اډرس لري دا د P2 میموري اډرس دی د P2 میموري اډرس مې په P3 کې سټور کړي دا د P3 په واسطه مې د P2 میموري اډرس پرته پرنټ کړي نو په دې شکل موږ پوینټر ټو پوینټر یا د یو پوینټر چې موږ غواړو د هغه میموري اډرس په بل پوینټر کې سټور کړو په دې شکل موږ د هغه څخه استفاده کوو مننه